السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم. آزادی لپاچاہی لا تیرائی کا، آزادی لپاچاہی لا تیرائی کا، چی دبل تر حکم لاندی شی زندان شی. ترنو حاضرینو، تر هر څه وړاندې د خپلواکۍ د کال پوره کېدو مبارکي حاضر مجلس او ټول ملت ته وایم. په دوم قدم کې چونکې وخت کم ده، پروګرام به په 15 بجې شروع کېدو، نو طبعا هم تفصیلي خبره کوله. اوس چې ناوخته سو، د تاسو قیمتي وخت نه اخلو، د تاسو د لوبو په مابینځ کې حایل نه واقع کیږو. له دې ځوانانو نه، د ورزش له ادارې نه یوه نړۍ مننه، چې له ډېرو غمو پریشانیو وروسته یې خپل هیوادوال خوشحاله ساتلي دي، مصروف یې ساتلي دي. ورزش، بدني روزنه په اسلام کې ډېر لوی ارزښت لري. څومره به ښه وي چې یو ځوان، یو مسلمان هم د اسپار زده کړي، هم توره وهل زده کړي، هم نیزه زده کړي، هم غیږ ایستل زده کړي، هم د خپل صحت حفاظت وکړي، او هم ټولنه له بد اخلاقیو، له غلطو لارو نه راوګرځوي، او په یو محفوظه، مسؤونه او شرعی لاره برابر کی. زه پوهیږم چې د ورزش په برخه کې موږ تاسې مشکلات لرو، لکه څنګه چې مناسبه ده هغسې میدانونه نه لرو، هغسې وسایل نه لرو. ولې زه اطمینان درکوم چې اسلامي عمارت د تاسې شاته ولاړ ده، په ټولو میدانونو کې به د تاسې مرسته او نصرت کوي. د بهرنیو چارو وزارت په مختلفو ډګرونو کې د تاسې ملاتړ کړی ده. زموږ کوم لوبغاړي چې بهر ته ځي، هغو ته تسهیلات برابر کړي دي. د ویزو په برخه کې له کوربه هیوادونو سره هغوی ته د سهولت ورکولو په برخه کې، او همداسې په کوم ډګر کې چې امکان لري کومک ورسره سوی. او لله الحمد، په تیرو کال کې موږ الحمدلله په دې ډګر کې ډېر پرمختګ کړی ده، چې ښه مثال یې په دې وروستیو کې په نړیواله سطح د کرکټ دو ډېرو پخو ډلو ته د افغانستان د ټیم ماتې ورکول دي، هغوی ته بریا حاصلول دي. دا ډېره لویه خبره ده. دا په دې دلالت کوي چې نه تنها هغه سابقه حال ساتل سوی ده، بلکې استعدادونو وده کړې ده، استعدادونه روزل سوي دي، میدان ته وتلي دي، د افغانستان شمله یې هسکه کړې ده. دا ټول د دې ښکارندوی دي چې اوسنی نظام د سپورټ په برخه کې د ځوانانو حوصله افزایي کړې ده. همدارنګه نړیوالو سازمانونو ته اطمینان ورکوو چې ټول هغه اصول چې د سپورټ او د ورزش په برخه کې وضع سوي دي، او د موږ له ملي او اسلامي اصولو سره برابر دي، زموږ ادارې د اولمپیک او د بدني روزنې هغه هغو ته خپله ژمنتیا ښیي، په هغو اصولو باندې عمل ورسره کوي. همدارنګه ورونو، په کور دننه کوشش دا روان ده چې څومره سهولتونه رامنځته کېدای سي، څومره دا ټولنه بیا د ترقۍ و، د خوشحالۍ و، د مصروفیت خواته راتلای سي. په همدې باندې به کار کېږي انشاءالله. همدغه ځوانان د سبا ورځې امیدونه دي،
دا به هم په تعلیم کې ځان روزي، هم به تربیتي بدني کې ځان روزي، او هم به په فکري لحاظ ځان روزي، تر څو دغه آزاد خپلواک افغانستان د ټول عمر دپاره خپلواک پاتې شي. موږ به خپلو ځوانانو ته داسې فکر ورکوو چې په هر ډګر کې به د خپل وطن دفاع کوي، په هر ډګر کې به د اسلام د مقدس دین د اصولو ملاتړ کوي، په هر ډګر کې به په هر څه کې به هغه څه عملي کوي چې په هغو کې د وطن او د اسلام عزت او آبرو وي. نو وروڼو، چونکې ټول ملګري ناست حاضرین هغه دې ته لیواله دي چې د ځوانانو لوبې وویني، د هغوی هغه عمل کرد وویني، زه د تاسې نور وخت نه اخلمه. د ادارې مشرتابو ته او ټولو کارکوونکو ته او ټولو لوبغاړو ته بیا مبارکي وایم، او د فعالیتونو ستاینه کوم. او داسې دوی ډېر لوی لوی پروګرامونه په دې تیرو کال کې وکړو، په ټولو ولایتو کې، حتی ولسوالیو کې د دوی ټیمونه فعاله سو. دا هم وحدت ښیي، هم اتفاق ښیي. دلته د ژمي لوبې هم وسوې، د اوړي لوبې هم وسوې، د پسرلي لوبې هم وسوې، او د خوشحالیو د ورځو لوبې هم وسوې. له دې نه معلومیږي چې دا اداره له وخت او شرایطو سره سم عمل کوي، سمه فعاله ده، په پښو روانه ده، ویښه ده، بیداره ده. الله تعالی دې نور هم دوی کامیابه او سرلوړي لري. نور د تاسې وخت نه اخلو. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.